جناب اولنا ټولو مسافر تا او خاص کر چې کوم مسلمانان په بار ملکونو کې آغا او ټول مسافر چې کوم دا بار ملکونو کې ډیټیم کې قیام پذیر دي او خپل اختر تیری کولو ته اختر مبارکي زموږ تر طرف نه او کوم ملګری چې خپل کورانو ته پیغام ورکول غواړي د اختر مبارکي نو یو 15 سکنډه 10 سکنډه ویډیو تاسو مونږ ته زموږ په نمبر را لېږلی شي پر او په نمبر را جوړ